زمون هغه جمعه ته بار نه دی نه رنا زمون جمعه اکاله او دی استاد له وړو اړه ور کوم نه ماړو کې مړو ته جنازه له نور غلې اې د نر دی دې ته وته چبلته وې سلو پښ پنګ میاشتې پاسو یا ته میاشتې پاسو یا درې میاشتې پاس خلا غونډي را جمعهتون والا استاد له 15000 او شپږ زره میاشت ور کوي یاره زپ کې نیما دی استاد دې وخت مونږ کې او ماته کارې دلیو د چیرلم د مان مونږ شو یو دې ته مو وته دا غيو یاره د دې استاد مونږ سره گاوند اد پر اوجه کې خیراتونه ورکولو اګور زین لی دما زمونږ نه آپلا ورکړو زمونږ نه تی پلا ورکړو ازین لی دما نو زه خود لاړو ورکوم نه دې ته مو وته دا سوشو درې قسمه خلق تی وته سالور قسمه خدا بل تعالی کو استاد نشپاک میں اشتے پاسا درې می اشتے پاسا 100 روپے 200 روپے ورکو کنا یاره دی استاد باندې خو مې سود نه کیږي ولی د ما ماشوم سبق لته له نور از غلو لري چې وړو ته سبق نه خینو د سله پیس مت خو د کورم پولې شم د وړو مور برا پسې ولړای اوري د ما ماشوم سبق لته له هغه ته سبق نه دی خوله دته بل بار شو نه نرزیه دا سوچو سالور شو کپین دې شو خدای بل ته وې چې لکه د استاد درې میاشتې شویری سالور میاشتې شویری او هغه اړه ولا غونډي پیسې ولا غونډي هغې پیسو کې تا ته 200 یا 100 روپۍ کېږي هغه بل میاشتېم نه راکړي هغه شپږ میاشتې مخکې ته یې راکړه یاره دا کار خو نه کوم چېرې نه کوم نو د استاد په پټي واله راغلی د اوبو او د ده اوبو ته حاجت نه و او ما ته یې اوبه نه راپرېښودې زما د اوبو نمبر و او ما ته یې ورخ نه و کولاو کړی دا ته بل بار شو د نرزیې صحیح ده دا بل الکه د استاد د راړي واخ راغلې رې 200 روپۍ شپږ میاشتې شوې دي راکا نه ورکوم والا ولې نه ورکه د وړو مور نه جوړه ده ته ما وې راشه دم په واچوا پیریان پر راغلی د وی مال را پیریانو دم نه راځي د چیرې پیریانو دم تاله نه درځي نو تاله د 200 روپۍ سره درکم ته په مصاله ولار سره استاد تا څنګه علم کړلې رې چیرې پیریانو دم په وړو مور وڅته دار اخلاصې ده ها اې د نردیا دې ته بل بار شو چې بل ته وې چلکه شپږ میاشتې شوې دي او د استاد دغه پیسو غونډولو وخت راغلی رې اوري ویره داسې کار دی نه یم پکې نه ورکوم دی استاد لا بل استاد که راغی غله به ته څه هم ورکوم خو دلی ورکوم نه دا بدماش دی د ټوپۍ پخکر یخي او پخکر خو به ټوپۍ وي داسې به پرغون یخي وه پرغون هلکه پرغون به دا ټوپۍ په سرونه وي پرغون به داسې ټوپۍ یخي وه دې ته هم بار شو ښه ٹھیک شو بل ته وای چې را استاد له تم میاشتې پاسو شپږ میاشتې پاسو 200 روپۍ ونډولې یاره وینې په کې دلته خزانه ورکوم دی استاد له ولې نه ورکه ته وی یو ځل ما چې وړې و وی دوی چې دې کې رس خابوټو بوین دې تاسو را غوا غوړي چې خابوټي کې تړای کو تا څنګه چلې تاسو را چې د خابوټي دا غوا تاسو خابوټو ورې چې سټې نه خړلې کس چلې کړو مونږ پایو ته سپک او چاته سپک کته دی رته چې سپک ګوري قسم دی ویږي استاد سره مینه لري دې 200 روپو نه ووت صحیح ده بل ته وې چې را ته شپږ میاشتې شوې دي استاد له پیسې ورکړه 200 د مونږ خوا کې بل جمعه جوړ شو هغه کې مې بل انداز سره ورکړی دي او مونږ بیا پیند پیند سره مقرر کړی دي نو زمونږ خلک ځان له زمونږ تنخواګانی کره دي استادانو تنخواګانې مې ته وې خو نه وینده ته ځکه بیا به وسره بوس کوي د 1,00,000 نه بري 1,00,000 سے اوپر اوپری ته استاد لا ته جماعت استاد لا هغه شپږ زره تنخواهی په مدرسه کې چې کم شیخ الحدیث وته وي شیخ القرآن ورته وي هغه لوی سړی او لوی نوم والی چې دی دا غره تنخواه چې تپوسو کې ماته پته را 10,000 9,000 11,000 بس دې تنخواهی هغه لوی سړی چې په صوبه کې او په علاقه کې مشهور یادیږي دې تنخواهی خدا خو الله روزی رسان دی.